السلام عليكم من اولو من حاضر شما وخاك سار سيم يا وزل بيا استاذ بخدمتك راضي جو استاذ تا يو خوله غندك دغو ما صوت الكلام وين وي سلامونا سلامونا هلكانو دا ادب دبل شمي پتنگانو دا غرنو مقدار دا گلنو مقدار دا دریابونو مقدار غټ غټ سلامونه بخبر ځان باندې قبول کړئ زموږ د خاکسار د طرف نه راځي ستاسو وخت نه خرابو مالکا چې تاسو تاسو یو ناشنا غونډه کې کلام وایم وای یو میزان ته بل میزان ته هر میزان ځان ته راکاږي یو میزان ته بل میزان ته هر میزان ځان ته راکاږي لکه شمع چې بلیږي او پتنګان ځان ته راکاږي ارادې په قبیله شای چې نیوی کنه زه کوشش کوم چې د مون برګری مینوال نیو نیو شی اوري یو میزان تبل میزان ځان تر کاږي لکه شمع چې بلیږي پتنګان ځان تر کاږي یو لقب یو تخلص وی یو نامه د بختورا یو لقب یو تخلص یو نامه د بختورا د ازغو سره ګلان اے دی ټول جهان ځان تر کاږي د ازغو سره ګلونه ټول جهان ځان تر کاږي ما پا ما تو سکو اخلی ما غلام د بندګنی ما په ما تو سکو اخلی ما غلام د بندګنی غشې ما طرف ته ولي حکمان ځان ترا کاږي اکثر سي بالکل غشې ما طرف ته ولي حکمان ځان ترا کاږي د جانان قصه یو ده زما بلا کلا کلا د جانان یو قصه ده زما بلا کلا کلا یا قربان چې پټه پکینو هر دیوان ځان ترا کاږي هر دیوان پیجن استاد د جانان قصه یو د زما بلا کلا کلا یا قربان چې پټه پکې هر دیوان ځان تر کاږي مسخرو له میرا غواړي په خیرات کې تنه هیریم اے مسخرو له میرا غواړي په خیرات کې تنه هیر شم تړ می اوخ کې سیلابونه وج غریوان ځان تر کاږي بشک په پینې فی خاط سر ته چې پوي ګنته ډېر روح ته کړي زما مړ یا مالا کته چې پوي ګه باسه پتا ولا ګرا وای مسخرو له میرا غواړي په خیرات کې تنه هیر شم تړ می اوخ کې سیلابونه تړ می اوخ کې سیلابونه وج غریوان ځان تر کاږي وسا خان زیا هر رنگ دے هر یو خون پکې د مینې وسا خان زیا هر رنگ دے هر یو خون پکې د مینې داسې خدای د مسلمان دے چې خدایان ځان تر کاږي وسته په مطلب په یو والا کار داسې خدای د مسلمان دے جوړ خدایان ځان تر کاږي یو میزان ته بل میزان ته هر میزان ځان تر کاږي لکه شمع چې بلیږي او پتنګان ځان تر کاږي دې سره مو خاص سره اجازه ورکړي خپکهږي به نه زمونږ په سیشي باندې په غب شپ باندې په تیزو خبرو باندې په خپکهږي کنه خپکهږي نو یو ډوډۍ یو نوډۍ د کوټه زیاتو زیاتو ورو خوب بدل درشي نو خوب بدل درشي نو په خوب کې د بټن دشه چې کله ختې سه خوب زنه غو ټوخ دې خاص د خاکسر د سر لري راخشي هغه یو خبره بوله وره اگر سور بٹن بھی خدای غرکڑو بدل کڑے دے تور کڑے نا تور بٹن کڑے دا تور فس کرائی بھائی او جی پا اللہ مصفارم پا اللہ مصفارم دا دی شیر سرا بس در رخصت پشم ملگرو اجازت غواڑا ما کدچا زلون خپشوی بی نو پخن غواڑو ما خاک سار سی دا اللہ پا من پا اللہ مصفارم